سټوډنټس خبرې ډېرې زیاتې دي که نه، خو تاسو ته ما د ټایم په باره کې وي که نه چې کوم انسان ټایم له امپورټنس نه ورکوي دغه ټایم بیا د له امپورټنس نه ورکوي. ها پوه شوي؟ اوس ما دلته کې چې زه کېناستلم زما خو دا خبره په ذهن کې نه وه، خو دلته کې یو خبره وشوله زما د سیشن نه مخکې چې وي ایجوکیټ لیډر وي بیلډ لیډرز به مونږ وایو چې مونږ لیډران جوړو. په لایف کې چې لیډر ته جوړېږي که نه، د لیډر د جوړېدو دپاره ډېر زیات سټرګل پکار وي. پرسنالټي به ډیولپ کوئ، کمیونیکیشن باندې به دغه فوکس ورکوئ، فوکس به په ځان کې پیدا کوئ، کنسنټریشن به په ځان کې پیدا کوئ، انټریکشن به د خلکو سره په ښه انداز کې پیدا کوئ، بیا به لیډر جوړېږئ. او د لیډر د موسټ امپورټنټ تھنګ په لیډر جوړېدلو کې څه شی دی؟ تاسو ته زه هغه کوټ وایم چې ریډر آر لیډرز، ریڈر آر لیڈرز. جو بندہ کیا کرتا ہے؟ ریڈنگ کرتا ہے، اینی ٹائم اس کے ہاتھ میں بک ہوتا ہے، وہ لیڈر ہوتا ہے. اب ذرا دھیان سے میری طرف دیکھو، متوجہ. لیکن ریڈنگ تو اسٹوڈنٹس خوراگیر شوی دی، ریڈنگ بسوک کی موبائل چی دی، ریڈنگ بسوک کی فیس بک چی دے، ریڈنگ بسوک کی چی سوشل میڈیا دا. ستا صدام چی پڑھائی بوجھ نہیں، تمہارا سب سے بڑا ہتھیار ہے. اس دنیا میں ہر کوئی تمہیں ہرانے کو تیار ہے. سپنے ادھورے رہ جاتے ہیں تو یہ زندگی بیکار ہے. جو تمہیں جیت دلائے گی پڑھائی تو وہ تلوار ہے، لیکن پڑھائی میں تو من ہی نہیں لگتا. کتنے افسوس کی بات ہے ماں کے سپنوں کا کوئی خیال نہیں، کتنے افسوس کی بات ہے باپ کی محنت کی کوئی قیمت نہیں، کتنے افسوس کی بات ہے. ارے جب لوگ تم سے آگے نکل جائیں گے نا تب سمجھ میں آئے گی. جب بے روزگار گھوم رہے ہوگے نا تب سمجھ میں آئے گی. جب غریبی کی مار پڑے گی تب سمجھ میں آئے گی. لیکن ابھی تو تمہیں پب جی کھیلنا ہے، فیس بک چلانا ہے، سیلفی کھینچنا ہے، انسٹاگرام پر ڈالنا ہے. یہ سب تب اچھا لگتا ہے جب زندگی میں اپنے دم پر کچھ حاصل کر لو. باپ کے پیسوں پر تو ہر کوئی شان دکھا سکتا ہے، لیکن زندگی جینے کا اصلی مزہ تو تب ہے جب شان فدا کی ہو اور کمائی تمہاری ہو. خبره بل طرف ته ځي که نه، خو ګورئ ټیچر سره ټیچر تا بیلډ کوي. تاسو چې دلته کې دا استادان ښه سم دا خپې او لاسونه درله مات کړي که نه، بیا یې دغه کړی دی چېرته دا تاسو چې کور ته لاړ شئ خپل صحیح پلار ته ووایئ که نه چې لکه زه یې والی یم، هغه ته تپوس له راځي نه راځي. ولې؟ هغه هم ستا پلار دی او دی هم پلار دی، یو دی روحاني پلار دی او دا بل دی دا والد صاحب دی ستا په سر جنگ کوي، سوک سپیړه کوي، ټوپک ستا په سر باندې رالي. دا والد صاحب تاله د ډوډۍ د چای د جامو غم کوي، خو دا والد سره دی تاله کیریکټر بیلډ کوي، دی تاله بیهیویر سیټ کوي، دی پتا کې سکل ډیولپ کوي، دی تا ته وایي چې په لایف کې به څنګه د خلکو سره میلاویږي، سوشلایزیشن به څنګه کوي. پوه شوي که نه؟ د ډېر قدر دی. ها په دې دواړو کې ګورئ پاور بیا د ده سیوا دي. ها په کار دا چې قدر د دواړو شي یو شان دی، خو ګورئ پاور د ده سیوا دي. ها او که نه ما چې کوم ټیچر دی هغه تقریبا اقبال دی که نه، هغه وایي تیرے دریا میں طوفاں کیوں نہیں ہے، خودی تیری مسلماں کیوں نہیں ہے، ابس ہے شکوے تقدیر یزدا تو خود تقدیر یزدا کیوں نہیں ہے. ستا د ژوند په دریا کې، ستا د ژوند په سمندر کې طوفان ولې نشته، ستا خودي ولې نه ده مسلمانه، او ته چې دا د قسمت باندې جاړې چې زما قسمت خراب دی، زما قسمت خراب دی، زما مارس نه راځي، زما قسمت خراب دی، زه په دې ځای کې یم. نو وی چې ته د دې شکایتونه کوې نو ته په خپله دا ولې نه جوړی، په خپله ځان له خودي ولې نه ډیولپ کوې. نو ګریټ ټیچر هم بیا هغه دی په دې ټولو کې چې هغه ستا خودي ډیولپ کوي. او سټوډنټس خودي څه ده؟ خودي د ټاپ
پوئٹری کی چیز بتا دو لائنوں میں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. دا خودی دا نو سوچو کہیں پہلے خودی دومرا ڈیولپ کا پہلے خودی دومرا پوٹینشل تا بوزا خدا بندے سے خود پوچھے دومرا ٹپ سٹرگل وکا چی اللہ ستانے تا پوچھو کی بندر رضا دیو آیا چی وستر تقدیر لکم. اور اقبال دام ہوئی چی قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. تاسو ڈسٹریکشن شکار شوی ہے تاسو کی تردیر مسلی دی نو پسان کی دے عشق قوت پیدا کا دخپل بک سر عشق پیدا کا ہر زے کے عشق جذبہ پسان کی پیدا کا وی قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دا عشق پا بیس بانے ہر پست چی ٹور ورزیدی لی دی چا بیلی لی دا سوک پیلشی دی سوک ذہنی غلامان چوی دی اغب اچت کا دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. دہر دا طول دا زمانہ چی دا کنا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پنوم بانے دیل رنا ورکا رنا برازی only and only if we follow the rules of the holy prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح دا اسٹوڈنٹس؟